خسرو سندل ته خسرو سندل ساخته په جل کې غلون دي نیولې د څنګه میږي اے ډانډو واخې ساخته ډانډې ور کړې دي زړې سړې په بات شي کالین لولډا بلډا خبره کوي به بلاک ته اچو نا خو بلاک ته مې ما ځکه اچو خو تو وې چې په جل کې داسې ډانډې دي خپل ده وې ما داسې نه دی علی ځان نه خبر نه کوي چې انا خبره کوي بیا زه در سره میچ نه کوم و د تته د بدخام په ور وړه کې څه ته کوي باندې چا ولټا خبره نه کوي خو پنیشمنت ته کسې داد ویام پنیشمنت دې ته نه کوي خدا خو وای چې بدخان زنده‌باد لاس ور وایا ما پلار دې چې دا ورته وایم نه ورته وایم پنیشمنت ته بیا پنیشمنت مو ته وکا ها بدخان په نه وایم اے بوتخان سے تت سب بات لاری چنے آئی بوتخان سوک دا یو آ جیز یو ٹک مار ٹکی غدا ای ٹک ٹک کر دا کس کسرو سپورٹ کر دا کسرو دیتا ہے کسرو از دا برینڈ کسرو از دا برینڈ کسرو نا دا آگا کسرو نا کسرو از دا برینڈ کسرو نا دا ایتا بابر بودا شے خسرو دا کسرو نا مخلان دا سوائی چے خسرو از دا برینڈ کسرو از دا برینڈ دا سیا وای چې آی لوف یو خسرو اغه زه ولې وایم بیا دا دا برند یای بیا آی لوف یو خسرو نشه یلای نه اغه برند دی برند خو برند دی والا ډرون ا دی بلا ول عنوان ویلکم بلا عنوان ویلکم ویلکم عنوان ملګری لایف شیر کړه لایف شیر کړه شاوټ کوي ډبل تکبیز کاپو کاپو یا عنوان گایز ابھی میچ جیتنا ہے ٹھیک ہے یہ میچ جیتنا ہے خاص اندل کھاتا اٹھتا پینا سب لیٹ کر کرتا ہے یہ نو کچھ پنشمنٹ نہ کہے ویٹامین ڈی ویلکم جڑ گیا چار دشا ویٹامین ڈی سر ہے تم پنشمنٹ دے رہا کڑے ہم ہو کو پداور بو بیستر گوائے ان پٹھان ہے کو صحیح تو سندل گل ویٹامین